الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زمان محترم ومعزز وحجاج زنجا سودرة سنرواندي كمي يتبع أكثر من بيانو منا دي مقصد هذا أن مسأله إنسان هجي هذا و غزهن کداوی چې دا کمه کم كم حکم زادہ کوم چې دی حکم کې کوم غلطی چا غزم نه ونشي نو نهما غلطیانو کې دا چې د باز خلکو اعتقاد انه لبس البیاضی فی الاحرام اوصل النساء د باز خلکو اعتقاد قدا دا جوړ شوې دا چې کم زنانا غی حرام ځاناو ټولو کپڑے هغه حرام دي که هغه سپيني وي که هغه تورې وي د هر یو ملک خپل عادت او تقالید وي نو چې کوم کپڑے د اچوري هغه پردغه حرام دي لیکن دا کې د ساتل چی سپيني کپڑے اچول په حرام د پاره د ځاناو دا وزلدینو داسي خبرنده دا ساسي خبراندا هر یو کپڑے چوي لیکن د بعض ځونه باغې کزان ساتي کوم څه ځونه بزان ساتي چې اغه کپڑے چاغد زینت او علي کپړې وی زینت مان نه دا چی د ډاول او سنگار کپړې وی د خلکو توجه راړي اغه حجاب نوازان ساتي اغه بنا چی چې کوم حجاب خلک دخله کو نزر زان ترړی اغه پیزار اغه لو پټه دغشان دهغې دا ډول سنگار په حرم مينو کې یا په احکامو مناسکو د حج کې زانول فقار دي چغه اون کې زکتی کم صد پار راغلی اغه وکه او دهری د پاره دا لازم دې د غزانو له چې په دا, دا غوښ کی چې کم زیته دی راغلي دی د هغه احترام اغي باندې واجب دی او هغه مسایل زکه چې کم مسایل په دا غوښ کې د هغه نه مطلوب دي چې هغه وکي دا سه مسایل راځي چې هغه خاص زنه پورې چاګه د زنه پور تعلق ساتي نو جکله زانه راضی خپل خاوند نه اغه تاسو کې هغه مسائل کې چې هغه خاص ځانه پوري د ملکونو کې عربو کې عموما ټول عربو کې د دې مسلې شر ماغي نه کې چې کوم مسله زانه او تپیخل شي جغید خپل علماونه او یاد مشایخ نو تاسو نه کې یا شرم غني بلکې هغه آزاد تور باندې ټيليفون باندې عام شکل باندې تاسو کوي چې شیخ ماتدا سه مسله پیښ شوې د حکم سدي ټيليفون باندې میسج باندې رساله باندې خط باندې باقاعده د خلکو د آد دین پویدا او دی حیا نه کوي زنګ او استاذ کورونه کې ملکونو کې چکم مسائل د زانپور تعلق ساتي نو هغه مسالې د خپل خاوند نم نشکوري یره حیا رازی دیت یو لکی جهلته او ناپوي فکر چې د غزانه اغه مسایل چې خاص دي پوره او دا حج ل رازينو په کار چا غته پوسو کی یا چې چا سره رازیو داغه محرم دي کله کې مو زانه او تعلیم وتوي نو هغه کتاب واخلي هغه کتاب چې هغه د قران او سنت مطابق او دهغه په زبان باندې وی اغل ور کی چاغه دغه کتاب وګوري دغه کتاب مطالعه وکي او دهغه مطابق بیا عمل کي کله کومه مساله باندې پوی نه شینو به کار چی سوسایلو باندې هغه دغه مساله باندې ځان پوی کی دا سینه چ په غلطی کې واقع شي شپغم دا چی هغه غلطیاں نه چ د حاجیانو نکیږي بازی خلک دا قدا ساتي چې کلي وحاجي حج تر راشي او غد نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا قبر زیارتونه کی وی حج ناقص تي او حج نه کیږي دا خبر عوام او خلکو کې ډیره خوره شوې ده ډیرو کلو کې ملکونو کې لیکن دا داسې خطا ده چې خطاای محضہ خطاای محضہ دا, خطا محض دا, خطا محض دا, دا سير غلطه غلطی ده چې دا غلطی د دې سره هغه دا, دا, دا غنشته چې انسان بیا د هغه چې کومه غلطی شي او د غلطی هغه ثبوت پېش کی دا غلطی چې دا دا غلطی لکې چې انسان ته پدی باندي علم نوي نو دار شان دار دغ زیارت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم خلک د مکی مکرمینه مدینه منورې ته سفر کوي په دینیت باندې د دی نبی کریم صلی الله وسلم قبر ته د غی زیارت د قبر نو دا زیارت ته قبر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دارکانو نه دی نه واجبات نه دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتونه دی دغه شان پدیبان اجماع د صحابه کرامو دغه شان تابعینو او دغه شان د تابعیینو اغه چ قرونه مفضل دي د نبی کریم صلی الله زمانه د صحابه کرامو زمانه او تابعینو زمانه او دغه شان کوم چی اي مار بعد السلول اي مدي دې کې په دې کې په دې کې چرتدا ثابت نه دي چې اوسړې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زیارتونه کا حج ناقش شو ان کله چې اوسړې د غشن د مسجد نبوي اراده وکي نو چې بیا لال شي نو د نبی صلی الله علیه وسلم سلام بکی دا مسله دی وخت یو خارجي مسله خو لیکن یاد ساته دا مسله زوري مسله ده چې په دنیا کې د رې زینې دی چا غیتب پنيت ثواب باندې سفر کولې شو ثواب بلاویږي د رې زینې دی چا غیتب پنيت ثواب باندې سفر کولې شي او د دینه سیاج کوم دغه پنيت ثواب باندې سفر نه شکولې یو د هغنه جکوم د مسجد حرام بیت الله شریف ته چې کوي انسان سفر کوي پنيت ثواب باندې با کوي او دغه شان په مسجد حرام کې یو منسکول د په 1 لک باندې دی دغه شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی ته سفر کول او پنيت ثواب باندې دا په دیاجر میلاوی کې یو منسک کوم دغه په مقابل د زور منزونه کوي دغه شان د بیت المقدس تسفر کول پنیت ثواب باندې اګه ته کی اجر ملایويږي بغیر د دین نور زینوتا سفر کول پنیت تس اجر او ثواب باندې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه دی نه د صحابه کرام نه ثابت تی نه د تابعین نه ثابت تی لهذا دامه سره خلق ته ورسوي چې په دغه وخت کې چې کوم حاجان راغلي د هغې په حج باندې هغه کې څوب کمی کې نه نبه کې څو نقص راځي او نه د دا هغې دارکانونه نه د واجبات نه د سنت نه دی نو له هازه د خلقو ذهن ته دا مسله رسوال چې دغه درې ذهنونه بغیر بل جته سپر کول پنیت ثواب باندې جائز ندی الله رب العالمین دې زنګ استادو دغه عمل د حج چمنګه تاسو کوم کو الله دې خالص الله لپاره وګرځي او دغه شان د رحکام دی الله رب العالمین مونګه تاسو نه په سې طریقه باندې دادا کولو توفیق راکی او الله رب العالمین دی زنګ اوستاسو دا حج قوله منظور کی الله دی زنګ ناونه ز صفاکه کسنګ چی ما شوم د مور نه پیدا کیږي کی واخر داوانه ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته